Assalamualaikum dear student, how are you? Fine. Dear student, particular lecture की मूंगा example number 5, example number 6, rational number, irrational number, relatively prime integers और number मूंग discuss करियो. नन by example नन by मूंगा exercise number 1.1 शुरू हो. Exercise number 1.1. So let we start from question number 1. Question number 1. Question number 1, which of the following sets have closure property with respect to addition and multiplication? Which of the following sets have closure property with respect to addition and multiplication? Dear student, the टोलना अवल खुमुंगा चार लेक्चर नहीं कतले पागे कि मुंगा closure property with respect to addition or closure property with respect to multiplication पर details सारे discuss करियो. Now, what is closure property? With respect to addition. What is closure property with respect to addition? No, closure property with respect to addition देता वाई चिकने मुंगा द्वा real number 8 को और दागे 8 के दो सर जमूं सर 8 का और सर जमूं सर यो result रागे और दागे result जमूं सर real number हो लिहाजा दी दो real number जमूं सर closure property with respect to addition satisfy किला. Closure property with respect to multiplication जमूं सर सदे multiplication. कले چې دوه ریل نمبر مونږ سکو ملټیپلای کو او کوم ریزلټ مونږ حاصل کو او هغه ریل نمبر نو دې ته مونږ سوایو کلوجر پراپرټي وذ ریسپیکټ ټو ملټیپلیکیشن. نو مونږ اوس دا سیټس معلومو دا 8 سیټس دي چې په دې کې کلوجر پراپرټي وذ ریسپیکټ ټو ایډیشن کلوجر پراپرټي وذ ریسپیکټ ټو ملټیپلیکیشن کوم سیټ فالو کوي. Now start 1 minus 1 1 کله دینه زه یو element واخلم 1 plus 1 is equal to 2 لہذا 2 په دې سیټ کې نشته نو دا سیټ closure property with respect to addition نه فالو کوي. کله په دې کې multiplication واخلم 1 ضرب 1 is equal to 1 نو 1 په دې سیټ کې شته کنه نو دا سیټ زموږ سره کلوجر پراپرټي وذ ریسپیکټ ټو ملټیپلیکیشن څه کوي فالو کوي. 2 نمبر زه واخلم 2 نمبر minus 1 0 1 نو دا زموږ سره کته زموږ ته 1 واخلو 1 plus 1 is equal to 2. dear student پدې سیټ کې زموږ سره دا 0 چې دی نو دا کلوجر پراپرټي وذ ریسپیکټ ټو ایډیشن کلوجر پراپرټي وذ ریسپیکټ ټو ملټیپلیکیشن فالو کوي. دا ماینس 1 او 1 نه فالو کوي. نو که په دې سیټ کې یو داسې الیمنٹ و چې هغه کلوجر پراپرټي وذ ریسپیکټ ټو ایډیشن نه فالو کوي نو دا پورا سیټ به زموږ سره بیا کلوجر پراپرټي وذ ریسپیکټ ټو ایډیشن نه فالو کوي. که په دې سیټ کې یو الیمنٹ داسې و چې هغه کلوجر پراپرټي وذ ریسپیکټ ټو ملټیپلیکیشن نه فالو کوي نو دا ټول سیټ به بیا زموږ سره کلوجر پراپرټي وذ ریسپیکټ ټو ملټیپلیکیشن نه فالو کوي. ځینې الیمنټس په پکې چې هغه فالو کوي خو ځینې که یو الیمنٹ پکې داسې و چې هغه نه فالو کوي نو بیا به پوره سیټ نه فالو کوي. نو دا سیټ زموږ سره څه دی دا کلوجر پراپرټي وذ ریسپیکټ ټو ایډیشن نه فالو کوي. ملټیپلیکیشن ته راځم minus 1 ضرب minus 1 is equal to plus 1 نو plus 1 په دې سیټ کې شته دی لہذا دا سیټ زموږ سره کلوجر پراپرټي وذ ریسپیکټ ټو ملټیپلیکیشن فالو کوي خو وذ ریسپیکټ ټو ایډیشن نه فالو کوي. 3 نمبر ته راشئ 3 نمبر زموږ سره دی 0
کومه د دینه دا یو الیمنت راواخلو 0 + 0 نو دا زموږ سره 0 برابر دی اوس دا 0 چې دی نو دا په دې سیټ کې شته دی نو لہذا دا سیټ زموږ سره کلوجر پراپرټي وذ ریسپیکټ ټو ایډیشن فالو کوي که زه داسې واخلم چې 0 ضرب 0 از ایکوال ټو 0 نو دا سیټ زموږ سره 0 شته دی په دې سیټ کې کنه نو دا سیټ زموږ سره کلوجر پراپرټي وذ ریسپیکټ ټو ایډیشن فالو کوي نو دا سیټ زموږ سره دواړه پراپرټي شو کوي چې هم دا کلوجر پراپرټي وذ ریسپیکټ ټو ایډیشن دی او هم کلوجر پراپرټي وذ ریسپیکټ ټو ملټیپلیکیشن دی که تاسو واخلئ 4 نمبر 0 into 6 نو اوس په دې کې زموږ سره کلوجر پراپرټي وذ ریسپیکټ ټو ایډیشن او کلوجر پراپرټي وذ ریسپیکټ ټو ملټیپلیکیشن 0 فالو کوي خو 6 یې نه فالو کوي ولې 6 + 6 is equal to 12 نو دا 12 په دې سیټ کې نشته لہذا دا سیټ زموږ سره کلوجر پراپرټي وذ ریسپیکټ ټو ایډیشن نه فالو کوي کومه واخلو 6 ضرب 6 is equal to 36 نو 36 په دې سیټ کې نشته لہذا this set does not follow closure property with respect to multiplication. Five number -2 -1 0 1 2 کدی زه یو الیمنٹ راواخلم او هغه کلوجر پراپرټي وذ ریسپیکټ ټو ایډیشن کلوجر پراپرټي وذ ریسپیکټ ټو ملټیپلیکیشن نه فالو کوي نو لہذا دا ټول سیټ بیا زموږ سره کلوجر پراپرټي وذ ریسپیکټ ټو ایډیشن او ملټیپلیکیشن نه فالو کوي فار ایگزامپل زه 2 راواخلم نو 2 + 2 is equal to 4 نو دا 4 اوس په دې سیټ کې نشته لہذا دا 4 زموږ سره دا ټول سیټ زموږ سره کلوجر پراپرټي وذ ریسپیکټ ټو ایډیشن نه فالو کوي که زه واخلم 2 ضرب 2 is equal to 4 نو 4 په دې کې نشته لہذا دا سیټ زموږ سره نه کلوجر پراپرټي وذ ریسپیکټ ټو ایډیشن فالو کوي او نه کلوجر پراپرټي وذ ریسپیکټ ټو ملټیپلیکیشن فالو کوي 6 نمبر زموږ سره دی -2 0 √2 -√2 into 2 کله دې نه زه یو الیمنٹ راواخلم دا -2 دی راواخلم -2 + -2 is equal to -4 -4 په دې سیټ کې نشته لہذا دا سیټ زموږ سره کلوجر پراپرټي وذ ریسپیکټ ټو ایډیشن نه فالو کوي که زه د دې نه دا 2 راواخلم -2 ضرب -2 is equal to +4 نو +4 په دې کې نشته نو لہذا دا زموږ سره کلوجر پراپرټي وذ ریسپیکټ ټو ملټیپلیکیشن نه فالو کوي -2 -1 0 1 2 د دې نه یو الیمنٹ راواخلئ که زه دا 2 راواخلم 2 + 2 is equal to 4 4 does not belong to this set so this set do not follow closure property with respect to addition now 2 ضرب 2 is equal to 4 4 also does not belong to this set لہذا this set is do not follow closure property with respect to multiplication 8 number -6 0 6 take one element of this set for example I want to take 6 + 6 is equal to 12 so 12 does not belong to this set so this set does not follow closure property with respect to addition now 6 multiplied by 6 is equal to 36 so 36 does not belong to this set so this set does not follow closure property with respect to multiplication I think it's enough do study wish you best of luck